غزل نه مخکې شعرونه دي چې په مخه رانغله په لار مې چېرته تېره نه شوه بلا موده شوه قسم دې رانه هېره نه شوه هره مرغۍ زمونږ لاسو له په خپله راتله یوه مرغۍ مو په خورو دامونو ګیره نه شوه ځان ته هوښیار وایي ساده سړي یې نه پوهېږي روپۍ دې کېښود روپۍ په روپۍ ډېره نه شوه غزل دی چې اوښتنې غزل مې وویل خو ډېر په سر ورته نه اوس به لږ ښه و د شونډو په سرونو د انکار وکړو ولاړې د شونډو په سرونو د انکار وکړو ولاړې په ما دې د رقیب په خوله ګزار وکړو ولاړې یو دې په صفا ډاګه انکار وکړو ولاړې بل دې د ډرامې غونته کردار وکړو ولاړې وخته پېکړو زنځیرونو کې راګیر وې وخته زنځیرونو د شرنګار وکړو ولاړې وخته پېکړو زنځیرونو کې راګیر وې وخته زنځیرونو د شرنګارو په ولاړې د ښو ورځو جانانه تا په بده ورځ کې پرېښود غور دې راته هم د نصیب خوارو په ولاړې او ما ترې زما د جون بدرنګې ورځې یوړې ما نه دې زما د جون بدرنګې ورځې یوړې ما له دې زما د جون سینګارو په ولاړې دلته چې د ذکر او اسکارو په ولاړې ما ته د داسه رنګ ازارو په ولاړې احساس زه دې څنګه د دې وخت تیارو ته پرېښود دا څنګه د خپل واک او خپل اختیارو په ولاړې په سلونو د انکارو په ولاړې په ما دې د رقیب په خوله ګزارو ډېر مننه نظم شروع وړوکي شامل دا والیم تیز کرو مړه یار مړی مې پته نه کولر سره نه شو کرن بس زه دې نه بیا خلک کته راشه دیواله نه سوځي الله خبره په دغه ځای خو میزان ډډه کړی دی راځه مو کوه اکا بکا پیوا چاله بس ما دا نظم مې سی ولې بیا زمو کو نه وي بس شاله راځي ته نورم کرا بیا فاصله صرف आवाज مې نه راوړل سترګې مې نه وي پټې دې دا خو خدای دې د کومې ډډې خواږه باندې نه ما خواره وایي داسې نو ګڼل چې زما نه خوب تښتوي زلفې دې سڼ وهلې خدای دې د کومې ډډې خواږه باندې نه ما خواره وایي داسې نو ګڼل چې زلفې دې سڼ وهلې زما نه خوب تښتوي یقین هم پیدا کړ د سندرو ښکلا یوې مې بړې کړلې خاموشي لا خوږه شوه تنهایي داسې شوه چې زه په خبرو شوم ما مفصوله نه شوه ما مخصوصول نشوه زه یوازې وایا ډیر ښه یو وایم نه زه بولو دا ولې شعر نه دی بیا نظم چې د چا دی ډېر سم دېس د کومې ډډې خواږه بادونه وایا دې نو کله کې به کمال دی یار داسې مې وګڼلې چې زلفې دې سڼ وهلې زما نه خوب تښتوي یقین مې هم پیدا شو د سندرو شپه ده ډوډۍ مې بلې کړلې خاموشي لا خوږه شوه تنهایي داسې شوه چې زه په خبرو شوم ما مفصوله نه ډیر نه د خان مرزي د غزل په ځمکه غزل دی خان مرزي په پوله غاز کوي ستا نندارې پکار ستا حوصلې پکار ستا نندارې پکار دي حوصلې پکار دي څو خبرې وکړي موږ له پیسې پکار تیز وای مړه پیسو خبرې وکړي موږ له پیسې پکار دي تیز وای سم پیسو خبرې وکړي موږ له پیسې پکار دي ستا د کیسې فکر لا ستا دروازې پکار ستا د کیسې فکر لا ستا دروازې پکار دي خیر دې اوبه دي وي خو ها د میخانې پکار خیر دی وګدی ولدو بني د میخانې پکار دي هلته پیپسي کیسې پکار دي
تماشې پکار دي ماشي پکار دي ذکر دروازې کوه خسرې جنډې پکار دي د نظریې پکار دي واه خسرې جنډې پکار دي او د نظریې پکار دي کارغان دي چیرې وکړي ترازی پکار دی کارغان دي چیرې وکړي چې ترازې پکار دي احساس له لپې خورې ستا د کوڅې پکار دي ها بس نه خاص بس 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 لګ د غمونو پیمایش پکار دی ځان صدا سي ازمایش پکار دی شمع کړمبلي موسیقي اورما هم تماخان کې آرایش پکار دی کلیم الله بشیرونو ویل کړه حضرت علي حضرت سیدوی دی او شیرونو وای بچي وای بولا وای د سړي په زړه خش ک نظم وې ک غزل وې ک ټپه وې تاسو باندې ټول ګوپیان نشته هغه کې ولا راغی ما ته بل لاس راځي نو بل دا کې پېښه څه وایي زره کړه وړي او بابا واسه کوم چند خستیانې ناستي غټې غټې خستیانې ناستي کله اشاره کوي بیا دې خواته وای بچي وای شي چې دا مې نوې تماشې کولې خوب کې برګ جنازې یوه د برکلي د خان کاکا وه بله د خوار غریب د خان کاکا د خان په کټ پسې سونه کسان داسې روان په منډه منډه وکړي د کډو کې پسې سپی څڅګلي بیا هم بې حسابه روان تر جنازګاه پورې ور ورسېدو هلته ټول خلک ټولګي ټولګي دي څوک راټوک شوي د مشر زوی نه څوک راټوک شوي د کشر زوی نه چا به مشر ورور ته ځان ښودلو چا به کشر ورور ته ځان جنازه وشوه ملا پاڅېد یو حدیث صلیح بیان یې وکړو فاطمه یې په دې ټکو وکړه چې الله دې وبخښي ډېر ښه سړی تاسو هم ونه ښه سړی بل خوا د خوار غریب دهقان جنازه په شمال یو شل کسان روان وو پکې مولانا صاحب هم راواغلل خو هغه دغه مجبوره یې راوستل چې د دهقان کور د جومات سره و په جنازګاه کې سپین ږیري بابا خپل څادر خور کړو په ځمکه باندې اواز یې وکړو چې چانده واچوئ د دغه ملګرو کفن لپاره ما په لکر کاکا نظر واچو کفن پې خور خو لکر د خور خپې د بچو پورې بهر وېتنه چې لږ ورجوکتو مچو مې کتل په ټول کفن کې ګنډې تړې وې چوچې چوچې راغونډ کړه وه ټول د خاورو پړ بچې سر ته ولاړ اوښکو په مخ یې ورته لارې کړې ما یې د اوښکو اندازه واخیسته چې لکه دا پلان په مرګ نه جوړوي یې پرې خپله بې هوسۍ خفه وه دا ډېر پلار په دغه نه خفه د ده پړه دا چې کېدله چېرته چې پلار یې ښخ شي او چاندې کفن کې په لنډ او ټنګ ټوټې ټوټې کفن کې بیا هم راته فکر اړوي چې دا مور اواز مې ته وغورځول داسې کسه شاباش ډیر مفتي دغه په واړی وی کټ لګولې بس کټ کړې به ها په واړی وکړه کټ وایو کنه کله وکینچې په وایو سړې به یې پرې ولا بس مونږ سره د هغې پایش ولا ده زره لا پیسې خبرې کولو سره پیسې درکې هم نه زره لا پیسې زره لا ها مفتي بس بل بابا راځه اوس راغواړم د لنډ بهر ځواني مرګ شاعر ډېر زیات اورې مارا مفتي زما ډېر خیال د نور ملګری زما ډېر ملګری اورې صالح نادان او رضا خان رضا له بل نور چې تاسو ته هاي پیسې لن بخر کلاوی نو ما ودا بابا خامخا ته زور کړی دې څه کوي ځواني مرګ شاعر دا رضا سي بشار شي ولټه کو غټ کار یو قربان شعرونه داسې وي چې د غزل نه مخکې دوه شعره ویمه ارشاد که دا دروغ وي چې بنده به له هجرانه مړ شي که دا
دروغ وي چې بنده به له هجرانه مړ شي جانان خو زړه وي زړه چې وځي له انسانه مړ شي ډیر زبردست که دا دروغ وي چې بنده به له هجرانه مړ شي جانان خو زړه وي زړه چې وځي له انسانه مړ شي دا ښکلي ښکلي اندامونه به یې اور سوځوي بې مرګه مړ شمه چې ښکلی بې ایمانه مړ شي ښه شعر دی رضا صاحب بیا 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 شعر دا بیا وایه ښکلي ښکلي اندامونه به یې اور سوځوي بې مرګه مړ شمه چې ښکلی بې ایمانه مړ ښکلی شي بې ایمانه مړ شي یار. زبردست واه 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 ډېر ښه. لکه ډېر ښه ټک ته نه دی اخیستی ډېر ښه شعر دی ډېر ډېر واه واه واه. بل بل ارشاد. ارشاد غزل ویمه چې رومانوي غزل دی چې وایي لمن چې د تهمت مې په تورونو تورېدله لمن چې د تهمت مې په تورونو تورېدله او همدغه شان مې مینه پر ورو به ځلېدله او چلګرې په ما چل کولو بیا به بدلېدله زما ورپسې وګوره ځواني ونړېدله او په دغه ورځ زما په خیال چې سل شمران مړه په دغه ورځ زما په خیال چې سل شمران مړه چې کومه ورځ زما د زړه راتېره زیږېدله ډیر او اکثر به یې ویلې چې په خپل حد کې اوسېږه اکثر به یې ویل اکثر به یې ویلې چې په خپل حد کې اوسېږه اکثر به زما مینه له حدونو تېرېدله واه اکثر به یې ویل اکثر به یې ویلې چې په خپل حد کې اوسېږه اکثر به زما مینه له حدونو تېرېدله رضا سره یې مینه وه رضا له یې ورنکړه رضا سره یې مینه وه رضا له یې ورنکړه ما داسې جینۍ ولیده چې مړه وه ودېدله ډیر زبردست کم سے کم دا شعر د ټولې شاعرۍ نه ښه شعر دی اورې دا یو شعر زما ټوله شاعري دل ور څنګه دا کلیوال دی پاکي دا شعر و یار رضا سره یې مینه وه رضا له دا یې خو دا بیل طریقه کنه یار رضا سره یې مینه وه رضا له یې ورنکړه. ورنکړه ما داسې جینۍ ولیده چې مړه وه ودېدله ډېره مننه ډېر ښه رضا صاحب ډېر ښه شعر دی. خپل ځان کې داسې یو کاوش پکار دی د خپلو بدو سرزنش پکار دی د فارسي جانان د سترګو په مخ څه خو د اور هم پرستش پکار دی معاذ اډم ځان ګناهګار ګڼي نه د خو خدای ته فرمایش پکار دی واه واه جی بابا راځه یار څنګه حضرت ورته دا خو د بابک صاحب نمبر دی بابا کو وایا ارشاد ارشاد بابا کا لږ تیز لږ تیز تاسو یار دا دوره په مزه مزه ولې لګیا مونږ ګرځلم نشو کولای سړی ویډیو کوي لکه اور ولې چې خپل ولس کړم راویښ داسې تقدیر جوړوم د نوي نسل د ظلمو ښکلی تقدیر جوړوم اغیار د لاسو ښکونه تړم د شعور په رسۍ د اتفاق او د وحدت پسې زنځیر جوړوم زما په تن کې پښتنه وینه موجونه وهي د پښتونخوا نه به خالص جنت نظیر جوړوم د ښکلي خوب معنا مې غیر و ګډه وډه کړله په خپل احساس او په همت ولا تعبیر جوړوم شعر بیا ووایه د ښکلي خوب معنا مې غیر و ګډه وډه کړله په خپل احساس او په همت ورله تعبیر جوړوم هېڅ نمونه یې پاتې نه شوه په دنیا شاهده د کمې او رنګ نه به د ښکلي یار تصویر ډېر ښه ډېر ښه واه واه بھائی کو بگیو دا پر کرے شاعر تم شاعر ہے کنا کتنا غلط کام دا تو شاعر ہے کنا څه ګډوډ ونته راځه نه خو صحیح ورکه کنه مفتی راځه راځه نه صحیح بلنه نزار محمد نزار مونږ نه کوو الفت زړه غولول له محبوبې مونږ کار کوو په زړونو کې د ژوند د خایستونو مونږ زړونه جواری کړو مونږ سرونه جواری کړو مونږ هر کله پیلې دي لالونه په خالونو ماشا صاحب قربان داسې به څوک نه وي ماشو جنګو مفتی صاحب آج قربان داسې به څوک نه وي چې خپل ځان ته ګوته ونیسي او
څومره په اسانه بل انسان ته ګوته ونیسي او ودې کړي انکار مینه دې نه کوي منکر دې شي ودې کړي انکار مینه دې نه کوي منکر دې شي خو څوک بنور پناه کی که اسمان ته ګوته ونیسي عشقه ګورې داسې لیونې برانه نه جوړی عشقه ګورې داسې لیونې برانه نه جوړی هسې نه چې خلک مې جانان ته ګوته ونیسي غمه د جانان که چېرې ته بې وفا نه شولې خپله به مې یار سیرې ګریوان ته ګوته ونیسي او ډېر به ارمان وکړي د نظار خو بیا به نه یمه کله چې یاران ډېر به ارمان وکړي د نظار خو بیا به نه یمه کله چې یاران خوشي میدان ته ګوته ونیسي ډېره مننه که هسې به دې ستایم زما په خوله کې خاورې که ځان به درته خایم زما په خوله کې خاورې شاعر امرت پرست بې سړیتوبه شراب نوشه شعرونه که دې وایم زما په خوله کې خاورې معاذه ډېر کارونه د مولیانو هم غلط دي څه وکړم مولا یم زما په خوله کې خاورې ستاسو نوم دی یاره فاروق فطرت یو څلور شعره ورته مخکې ووایم هلکه زه به ګوره قهوه نورم ښه تپس کړم ښه نه تاولي یارو یار شعرونه دي د بعضې خلکو په ما داسې انتها کړې ده د بعضې خلکو په ما داسې انتها کړې ده اول مې مړ کي بیا مې رستو جنازې له راځي په مزدورو مې ځان له لاسو کې پولې راوویستې د خان بچي زما د لاسو تماشې له راځي په مزدورو مې ځان له لاسو کې پولې راوویستې د خان بچي زما د لاسو تماشې له راځي په سپینو سپینو زنداني شومه په دې خبره چې زما عمر له رښتیا خبره خولې له راځي غزل له به راشمه په خاوره د پښتون کې چنارونه سوځېدل په خاوره د پښتون کې چنارونه سوځېدل زمونږ د مړونو داستارونه سوځېدل ټول خلک و خاموش اړو چې غږ کولی نه شو ټول خلک و خاموش اړو چې غږ کولی نه شو باګرامه ستا د غېږې بازارونه سوځېدل او په دې کلي کې دا امن پسند خلک که نه وي مفتي صاحب او دې ټولو ته دې ډالۍ وي په دې کلي کې دا امن پسند خلک که نه وي یقین وکړه زمونږ به لاشونه سوځېده په دې کلي کې دا امن پسند خلک که نه وي یقین وکړه زمونږ به لاشونه سوځېده او دولې عبدالرحمن بابا مزار هم کنډر کو دولې عبدالرحمن بابا مزار هم کنډر کو د ډېرو مشرانو دیوانونه سوځېده پرون چې راته تا کتل محبوب شغلبارې پرون چې راته تا کتل محبوب شغلبارې تپوی نه وي زمونږ نظرونه سوځېده او مقصده چې فطرته په لاهور کې چې خندا او خوشحالي وه فطرته په لاهور کې چې خندا او خوشحالي وه په هغه ورځ زما د کور ورونه سوځېده د ښایست حد دی خو د خال کمې دی د ښایست حد دی خو د خال کمې دی دې آرایش له زیبایش پکار دی فن کې د مینې کمالي استاد دی خو لږ معاش ته گزارش پکار دی حضرت علی حسرت راتلی نو د یتیمې سره یې ګیره کړله راتلی نو د یتیمې سره یې ګیره کړله یاره چې نور درته پخان ویلو شرم راځي او چې ځوان زلمې وي روغ رمټ وي د پلار لاس ته راتلی نو د یتیمې سره یې ګیره کړله یاره چې نور درته پخان ویلو شرم راځي او چې ځوان زلمې وي روغ رمټ وي د پلار لاس ته ناست وي دغسې ځوان ته هم په ځوان ویلو شرم راځي ډېر بغاوت تیار دی سړی ځوان زلمې وي ډېر بغاوت ډېر باغي سړی دی چې ځوان زلمې وي روغ رمټ وي د پلار لاس ته ناست وي دغسې ځوان ته هم په ځوان ویلو شرم راځي او چې په مظلومو ظلم ووینم او چپ پاتې شم بیا له ځان ته په افغان ویلو شرم
شرم راځي نظم یې مسیبه خو یو غزل دی چې په هغې کې لږه باریکي ده ارشاد تاسو ناست یې نو ستاسو تر مخې ویم همداسې خو چېرته نه ویم ډېر نظم پیاري ده پکې چې په خپلو لاسو خپل ارمان ته به تیلې ورته کړم په خپلو لاسو خپل ارمان ته به تیلې ورته کړم ستا د راتلو هر یو امکان ته به تیلې ورته کړم او که ملامته شوې نو خپل ځان به په خپله وژنې که ملامته دې کړم ځان ته به تیلې که ملامته شوې نو خپل ځان به په خپله وژنې که ملامته دې کړم ځان ته به تیلې ورته کړم اوس مې کاسیس کلي بې خوده یم مه مې چېړه اوس مې کاسیس کلي بې خوده یم مه مې چېړه عقل مې کار نه کوي ایمان ته به تیلې ورته اوس مې کاسیس کلي بې خوده یم مه مې چېړه عقل مې کار نه کوي ایمان ته به تیلې ورته کړم او که د دروغ پکې پیدا نه کړي ایمان به راوړي که دروغجنو خپل قرآن ته به تیلې ورته کړم که د دروغ پکې پیدا نه کړي ایمان به راوړي که دروغجنو خپل قرآن ته به تیلې ورته کړم دا خو ستا حکم دی خخو مې که زما په وس وې د هوس ډکه هر انسان ته به تیلې دا خو ستا حکم دی خخو مې که زما په وس وې د هوس ډکه هر انسان ته به تیلې ورته کړم زما نشولې اسرته دومره یاد وساته د محبت هر یو داستان ته به تیلې ورته کړم نظم عنوان دی لیونتوب ارشاد جناب د هغه دواړو لیونو څه لیونۍ قیصه وه دوه وجودونه و غوسا پکې یوه غړېده سپېره غربت ورته تر منځ یو دیوال ولاړو د خان په لور باندې د کلي اوستکار مین سپېره غربت ورته تر منځ یو دیوال ولاړو د خان په لور باندې د کلي اوستکار مینو دواړو د عشق په زنځیرونو داسې ځان تړلې زړونه یې بېل بېل د رضا بتیا ورغله زما یادېږي داسې 3 کاله د نن نه وړاندې دلته د خان په دې کوټو کې اوستکار اوسېده دنګه ځواني و ښایست د ګلاب په شان دومره لایق دومره قابل او خوش اخلاقه و چې د څو خبرو به د هر انسان زړه ځړي دې ځواني مرګ له ګوره ټوله دنیا قاد شوله ښه راتلو ایله د خان بابا په لور مین شو هغه کار څومره په ده وه د خپل سره تېره د دوی تر منځه فاصله د خپلېدو وه دومره لکه چې بیا سرې سړی پورته اسمان ته خېږي خپلو یارانو ورته خپلې ستړې ډېرې وکړي هغه خود سره لیوني د هېڅ چا نه منله دغه خبره د خانجي تر غوږو ورسېده کسان یې راغلل او په دې خپې لاسونه مات کړل بیا یې د لور رشته یو لویه کورنۍ کې وکړه د واده ورځ راغه حجره کې ډمامې غږېدې ناګهاني د خان د کوره د ماتم چغې شوې خلکو ورمنډې کړې نو هلته عجیبه منظر و لتې وهلې لیونۍ باندې څه چل شوی و په یو وښکي باندې د خولې نه نرۍ وینه راتله خانجي په دواړه لاسه سر ونیو چغې کړې لیونۍ تا یو استګار دپاره زهر وڅښل خانجي په دواړه لاسه سر ونیو چغې یې کړې لیونۍ تا یو استګار دپاره زهر وڅښل د دې په خوله د زلکدن له اخري سلګۍ وي چې په دې خلکو کې یو بله غوغا هم ګډه شوه یو زمیندار په منډه منډه باندې راغی ویلې زموږ په کلي کې اسرت استګار ځان ووژل یو کیسه رایاده شوه زما هغه ملګری جنید پښتون نو چا ورته یو تصویر لېږلی و وایي دا د پلانکۍ تصویر دی نو هغه پلار ته ولېږو اورې هغه ورته لکه وایي داسې دی وایي د هغه پلانکۍ تصویر دی هغه ورته د خر زوی که 10 کاله مخکې د بل نمبر یې مور وه نو دا د مچۍ که زه هریډوز کړی نمبر یې مور وه اورې زما په زړه کې به چکچکې او لالا هم دا وه بني ریګا مین زما خو مشغوله هم دا وه هغه لوزونه قرآنونه منافقه یاره په سره جنډه بمرمه کلي مصلا هم دا وه او یو خوا ته ډانګ و بل خوا پړانګ و هېڅ مو نشو کوی یو خوا پښتو و بل خوا مینه و بلا هم دا وه او ماما ارشاد Gama pada, gama pani, ni ni rega, ma pasa. Sa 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 re, ga ga ma pa, re ga ga ga, ham dawa. Mama. ته مسؤل یم یار خو زه کله ناکله د ژوندو خلکو مخکې ځان ژوندی حسابوم او نن ما ته ډېر ژوندي خلک ناست دي نو څو شعرونه در سره شریکوم چې هر څومره د ژوند د خوږو چال نه و سړیا که هر څومره د ژوند د خوږو چال نه و سړیا زما په خوله به هېڅ قسمه څه سوال نه و سړیا
د دې ټولې دنیا نه غیر چاپېره تو راتو شو د دې ټولې دنیا نه غیر چاپېره تو راتو شوم د دې دنیا پرستو هیڅ کمال نه و سړیه د دې ټولې دنیا نه غیر چاپېره تو راتو شوم د دې دنیا پرستو هیڅ کمال نه و سړیه د هر ځای ښکلي راغونډ شوي و منم خو د هر ځای ښکلي راغونډ شوي و منم خو زما د پښتنې خاورې مثال نه و سړیه د هر ځای ښکلي راغونډ شوي و منم خو زما د پښتنې خاورې مثال نه و سړیه زما هره وینا صحیح زما هره خبره زما هره وینا صحیح زما هره خبره د کار و خو بستا به ورته خیال نه و سړیه مننه زما هره وینا صحیح زما هره خبره د کار و خو بستا به ورته خیال نه و سړیه زما یې په جړا جړا د سترګو ګاټي وچ کړل زما یې په جړا جړا د سترګو ګاټي وچ کړل رومال دی د رومال په شان رومال نه و سړیه زما یې په جړا جړا د سترګو ګاټي وچ کړل رومال دی د رومال په شان رومال نه و سړیه پښتونو ما تشنم مې هم اغیارو لکافي و پښتونو ما تشنم مې هم اغیارو لکافي و زما سره کتوره نه وډال نه و سړیه پښتونو ما تشنم مې هم اغیارو لکافي و زما سره کتوره نه وډال نه و سړیه زما استاد عشق کیسې په دې وجه خورې شوې شعر واورئ ښه زما استاد عشق کیسې په دې وجه خورې شوې دیوال پورې غوږونه و دیوال نه و سړیه زما استاد عشق کیسې په دې وجه خورې شوې دیوال پورې غوږونه و دیوال نه و سړیه کاره د چا په غم کې عنایت و چې جړلې کاره د چا په غم کې عنایت و چې جړلې جړی نه و باران د په شکال نه و سړیه بل کلام ووایم وای ماما ترنم کې درته وایم خلاص دا راته ویم دی نه پس به ترنم وکړم خوښ هم ده چې د جانان د کوڅې سپی شي سړی چې د جانان د کوڅې سپی شي سړی مرتبه عمومي سړی شي سړی څنګه پردي خلک راغاړي واسي څنګه د خپلو نه پردی شي سړی څنګه پردي خلک راغاړي واسي څنګه د خپلو نه پردی شي سړی هسې نو دا منظرکشي به څه وي مفتي هسې نو دا منظرکشي به څه وي چې ستا په لاسو کې بنګړی شي سړی هسې نو دا منظرکشي به څه وي چې ستا په لاسو کې بنګړی شي سړی سره ماتول د یو بل نه غواړو مونږ ګنې نو امن راوستی شي سړی سر ماتول د یو بل نه غواړو مونږ ګنې نو امن راوستی شي سړی څوک یې په خپله نامه هم نه ستایي محبت نوم ورکړي لالی شي سړی څوک یې په خپله نامه هم نه ستایي محبت نوم ورکړي لالی شي سړی که یې زرهاوي ویر کوونکي اوښکي که یې زرهاوي ویر کوونکي اوښکي تا ته چې وګوري مسکی شي سړی که یې زرهاوي ویر کوونکي اوښکي تا ته چې وګوري مسکی شي سړی ستا خاموشي د سړي ساه وباسي ستا په خبرو راژوندی شي سړی ستا خاموشي د سړي ساه وباسي ستا په خبرو راژوندی شي سړی تا ته به څنګه سپېلنی شي سړی ستا نه به څرنګه لوګی شي سړی تا ته به څنګه سپېلنی شي سړی ستا نه به څرنګه لوګی شي سړی هلته زما بېوسي دومره ده چې بخښنه دلته زما بېوسي دومره ده چې دلته د ځان نه راته خدای شي سړی دلته زما بېوسي دومره ده چې دلته د ځان نه راته خدای شي سړی زه عنایته رقیب نه منم زه به سړی شم خو که دی شي سړی مننه زه عنایته رقیب نه منم زه به سړی شم خو که دی شي سړی بل کلام دی په ترنم کې کوشش کوم مفتی جانا ستا اجازت دی ہے میں کدے پما دلو بے اکڑے زمان شے پما دلو بے اکڑے ہے میں کدے پما دلو بے اکڑے बोले تكون بيكره سوري غدا لم
حضرت مړه نه بل چا باندې ریکارډ کړی په ما څه کې لږ وروسته جانانه لږ درنه مې راواله مړه نږدې نه ډېر بلې مې کدې په ما دلو به وکړې زمانه شي په ما دلو به وکړې د یار واده په ما دلو به وکړې غوښې مې خورې په ما دلو به وکړې لکه یوسف د پهار درغلما لکه یوسف د پهار درغلما ہے زلیخی په ما دلو به وکړې زمانه شي په ما دلو به وکړې لکه د لوړه چنار دې مات را مات کړم لکه د لوړه چنار دې مات را مات کړم سپینې یارې په ما دلو به وکړې زمانه شي په ما دلو به وکړې مفتی جانه شعر دی چې ستا انتظار بز وجل یما ستا انتظار بز وجل یما ګورا دغې په ما دلو به وکړې زمانه شي په ما دلو به وکړې د یار په یاد کې مې خپه خپه کړې د یار په یاد کې مې خپه خپه کړې ورکه شپې په ما دلو به وکړې زمانه شي په ما دلو به وکړې صدر لالا شعر دی چې ما په خپل مخه لاړې ورو کلې ما په خپل مخه لاړې ورو کلې آینې په ما دلو به وکړې زمانه شي په ما دلو به وکړې رضا صاحب تا در شعر ډالۍ وي چې ستا په راتلو مې کیفیت شو بدل ستا په راتلو مې کیفیت شو بدل چې رانتلې په ما دلو به وکړې زمانه شي په ما دلو به وکړې صالح زمانه شعر در ډالۍ وي چې بیا دې قیدي کړم درمان په قفس بیا دې قیدي کړم درمان په قفس پشلق شیبې په ما دلو به وکړې زمانه شي په ما دلو به وکړې مفتی جانه شعر دی چې ګناه کوما ستا په ډاډ یې کوم ګناه کوما ستا په ډاډ یې کوم زما توبې په ما دلو به وکړې زمانه شي په ما دلو به وکړې دا غره د سر لارې ستومان د کړم دا غره د سر لارې ستومان د کړم
کږې وږې په ما دې لوبې وکړې زما نشې په ما دې لوبې وکړې او مکتب کې دوه دي چې ما عنایت بغیر زوالې پسر ما عنایت بغیر زوالې پسر خوستا نخرې په ما دې لوبې وکړې زما نشې په ما دې لوبې وکړې هیوی مقصد چې دا عنایت لخلی راووتلې دا عنایت لخلی راووتلې ہے زمزمې په ما دې لوبې وکړې زما نشې په ما دې لوبې وکړې ډېره زیاته مننه منم خبر وته نه وي زمانه داسې خاص او زه هم خبر نه وم لتانه داسې خاص منم خبر وته نه وي زمانه داسې خاص او زه هم خبر نه وم لتانه داسې خاص په عدم تشدد باندې سینه مې خودی سپړدلې په نور قصور نه سمجھانا نه داسې خاص او ما زما د امن پښتنو راغختلې نور څه مې غختلې د مولانا داسې خاص نادان مثلا لور وختي واورېده مشاعره کې بله یوه مشاعره وه چې ژوند پرسته زندګي را باندې بوج ده ژوند پرسته زندګي را باندې بوج ده ژوند پرسته شی ته مې زړه کېږي ژوند پرسته که په دې مې پام بدل شي ژوند پرسته که په دې مې پام بدل شي ژوند پرسته سکې ته مې زړه کېږي شعرونو ته راځم چې تنګ شوی یم له ژونده که بیخي ګنهګارېږم تنګ شوی یم له ژونده که بیخي ګنهګارېږم روان یم کومه خودکشي ګنهګارېږم مننه دا لفظ د ځان وژنې ټوله ورځ تکراروم دا لفظ د ځان وژنې ټوله ورځ تکراروم په دې مې لږ قرار زه راځي ګنهګارېږم که هر سودې ګلاب ته رسېدل ممکنه نه ده که هر سودې ګلاب ته رسېدل ممکنه نه ده هوای د وجود خوشبو راوړي ګنهګارېږم ډېر ښه شعر دی مننه دا تنده به خړوبه کړو د یو بل په لیدو دا تنده به خړوبه کړو د یو بل په لیدو راوګوره که خدای دې سم دستي ګنهګارېږم او زما خو دغه ښکلي د نادانه هسې پام شو زما خو دغه ښکلي د نادانه هسې پام شو په سترګو کې د مینې سر ډېر ما د حسن د لمبو په سوري خوب کړی دی ملګرو ما ورپسې ځکه لیونتوب کړی دی دې پسې مه ځه چې د مخکاسه مې ډکه ښکاري دا مې ملګرو د احساس زخم پړسوب کړی دی د ښار مینو چې تر وباسئ په ښار ښار کې خو د لږو تندو منځ کې مینتوب کړی دی په داسې شعرونو قربان شي ملا پسې په یو صف کې ولاړ حقیقت ته چې ولا سړی ګلدار تیز وایه چې د ملا پسې په یو صف کې ولاړ حقیقت ته چې ولا سړی ګلدار او چې عمل ورسره کم علم مدیري دغه سړی چې عمل ورسره کم علم مدیري په محشر کې به وایي دغه سړی خوار او د قانون د خزانو وایي څه مطلب د قانون د خزانو وایي څه مطلب دا چې بېوقوف سړی ایماندار قارون د خزانو وایي څه مطلب دا چې بېوقوف سړی مالدار نه مې کعبې سره تصویر خوښېږي نه مې خانې څنګ کې ملا مداري نه مې کعبې سره تصویر خوښېږي او نه مې خانې څنګ کې ملا مده کوي نه مې رقیب سره جانان خوښېږي او نه د ملا
بیبي غوسه دی والا پرېدم مو نه منم یار واه ارشاد وای وای په عبادت باندې کافر کم په عبادت باندې کافر کم ستا په صفت باندې کافر کم یا په تګ راتګ باندې کافر کم یا داسې دیوانې دی په محبت باندې دا دی کافر بول کې ته دې نور کار دی نور روان شه او د پښتنو نه دا ګلزار شه هغه چشمان په سوسو وال شه پښتونه لږ په اتفاق شه ایلا خان په مینه باندې خان شه پوره د زړه هر یو ارمان شه دنیا یارانو نه قربان شه دنیا خانې دي یاران دغه چې کوم خلک په ما پسې ملنډې کوي نور همدې به یوه ورځ را پسې منډې کوي ګوتې سورۍ یې په ازغوشي خو سکون د زړه له د خپل مین د قبر جاړه کې کرکنډې کوي چې زما د پل په خاورو ماتېدله مینه هغوی رالګي اوس زما له سوري سنډې کوي چې په تندي به یې خوله د مشر مخکې راتله اوس د خپل مشر مخکې هم اوږدې او لنډې کوي اعظم درد لیوني څنګه انتخاب کړی دی څومره ساده دی مېوې کله ونې شنډې کوي رهبر شی وي کوڅه کنه زه ور دوانه مال او موبایل راځي زبای نه وځه دوی نه بس ما نه په تر زیر شي نه به راځه ریکارډ کا ما غزل هغه بدرون کې وخت کې غوته ورګه غزل مطلب غزل سره تکار غزل مطلب قربان مړه داستانم نه دی مړه داستانم نه دی سره سوچې دی بلې داسې تم نه دی سړی بچي و پړو پټ دنه راز را له فاش فاش دا ردی ته څه تنه سړی بچي داسترګو کې نام نه دی سړی بچي واه واه او ما ځانونو سره سم موسیقي اوریدا ما ځانونو سره سم موسیقي اوریدا یاره داستا غم نه دی صدر سړی بچي دی واه یار سم موسیقي اوریدا هغه بدنام کړی دا نه هغه ګناګار کړی دی ډېر خیال او د رزق په بدل د هوس تند سړک ته اها رزق په بدل د هوس تند سړک را یو د محترم نه دی صدر سړی بچي واه یار د رزق په بدل د هوس تند سړک را یو د محترم نه دی صدر سړی بچي دی واه واه او دی بیمار شو مستایات د هیرولو سره دی بیمار شو مستایات د هیرولو سره دا د سګرټ دم نه دی دی بیمار شو مستایات د هیرولو سره دا د سګرټ دم نه دی څه د نه سړي بچی دی او مقطع ثاني ده چې د هر فنکار اواز د روح غذا ګڼي رهبره د هر فنکار اواز د روح غذا ګڼي رهبره بیا وایي دا ډم نه دی د هر فنکار اواز د روح غذا ګڼي رهبره بیا وایي دا ډم نه دی څه د نه سړي بچی دی واه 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 په مونږ یې هورې او غلمان پیرودو نه وو رهبره په مونږ یې هورې او غلمان پیرودو نه وو رهبره افسوس دا غنم نه دی سړي بچي راکا غزل راوړه ضرب خلک د فنکار تعریف صدا سي کوي د پیسو سړی دی مړه خو بس ډم دی کنه واه حارث نادان شعر دی واه واه کل شعر دی قرار تیار دی کنه دا دوه شعرونه قرار ده چې زما خو هلته هم په خاورو کې ایمان پروت و چې د کعبې مخ ته مې سترګو کې جانان پروت و قسم په خدای او زه بخیږم په دې زړه باندې مې ولا خدای ته مو زړه کې مې ارمان پروت و شعر بیا زما خو هلته هم په خاورو کې ایمان پروت و چې د کعبې مخ ته مې سترګو کې جانان پروت و قسم په خدای او زل بخیږم په دې زړه باندې ولاړ خدای ته مو زړه کې مې ارمان سوال دی ملګرو جواب سوال دی ملګرو کا جواب دی پکې خبر کې نه دی سوال دی ملګرو کا جواب دی پکې خبر نه دی چې عذاب دی پکې کعبه سره تصویر کا کفر وایي ته خوباسي دی ثواب
ابي سره تصویر ته کفر وایي دلته وباسي دی ثواب دی پکې غزل ویمه چې سحر ماښام مه کوه سحر ماښام مه کوه ذکر د جام مه کوه کاري پسې خبرې هم د امام مه کوه کفر دې پیشه کنه دا سریام مه کوه دا منګړت خبرې پورته په بام مه کوه چې الله نه درکوي سوچ د مقام مه کوه نه درکوي سوچ د مقام مه کوه په سوشل میډیا باندې غور انعام مه کوه په بعضې سړي په بعض د ځانځاني قراره فکر د کار مه کوه خوب کې ویلو ښه غزل اول په خپله بېوسۍ باندې مې وختمه سمو د پس مسافرۍ باندې مې وختمه اول په خپله بېوسۍ باندې مې وختمه سمو د پس مسافرۍ باندې مې وختمه مړه نور حال د زندګۍ به درته څه وایمه مړه خو سم په زندګۍ باندې چاویل پلس خرسیږي چاویل پاته خرسیږي چاویل پلس خرسیږي چاویل پاته خرسیږي ماویل ته خبر دا دومره ارزان څه خرسیږي چې راته ویل لیونیه فلانې خبر بولي کې شوی پښتانه خرسیږي غزل دی وایي څه شعرونه یې دا نه جنه نوم به سره اخلې که نه جانانه وایي څه عجیبه یم ستا په څنګ کې کول شپه هم غواړم څه عجیبه یم ستا په څنګ کې کول شپه هم غواړم او دغه شپه لکه د کال په شان اوږده هم غواړم او زه ژوند کول هم غواړم ژوند محسوسول هم غواړم زه ژوند کول هم غواړم ژوند محسوسول هم غواړم خو دومره ستړی یم له ژونده چې دمه هم غواړم او رښتیا خو دغه ده چې ګوته په خوله نه یم خوا تعجب دغه دی چې هر څه عجیبه هم غواړم او ځان مې له ځانه بېګانې شي چې په خوش کې راشم ځان په ځان کې راوستلو ته نشه هم غواړم او ما ته خو ستا مخکې خبرې کول کفر ښکاري ما ته خو ستا مخکې خبرې کول کفر ښکاري ته چې جواب غواړي نو زه به حوصله هم غواړم او یوه لانجه غواړم د خپلې تنهایۍ دپاره یوه لانجه غواړم د خپلې تنهایۍ دپاره دغې لانجې ته وسیله بله لانجه هم غواړم او بلاله هېڅ نیمګړی نه یم خو بیا هم اکثر بلاله هېڅ نیمګړی نه یم خو بیا هم اکثر زه چې د ځان ارمان کوم نو د ځان پوره هغه ته ډېره د اسانه زرګري جانانه پتا یې کړې څه بېشانه زرګري جانانه دغه دی وینم د نازک نازک ګامونه اخلي دغه دی وینم روانه زرګري جانانه سوار سکون صبر وکړه کنه پر سکون جانه نازک کوم ځای کې دی ارشاد اکیلپون والا شعرونه ووایه اوس مې یادېږي دوه شعر ووایم چې قرآن ویجاړې نه وي ښې په سمون کړي وي قرآن ویجاړې نه وي ښې په سمون کړي دي خبرې ما سره پرون په ټیلیفون کړي دي مینه کې لاس کې خپل همزولو ته خندل ویلې مړې شرمېږم څو خبرې مې سکون کړي دوه شعر باسي ویم چې ټوله دنیا دی وی آباد د پښتون د مخه ټوله دنیا دی وی آباد د پښتون د مخه د یو روښانه مستقبل او سباوون د مخه د گاوند پیغله نورې بندې که چې ټال له راځي مورې د یو جنې پرېږده د سکون نه نه بیا ووایه ټوله دنیا دی وی آباد د پښتون د مخه د یو روښانه مستقبل او سباوون د مخه د گاوند پیغله نورې بندې که چې ټال له راځي مورې د یو جنې پرېږده د سکون د مخه دا دې دپاره پرېږده دغه دی دا مې وګورو دا دې دپاره سر مې دې نه کلاړي دی غزل به ووایم ارشاد
ګڼ بحر والا غزل دی چې دې زړه چودون قسم دی دې زړه چودون قسم دی غم کې ژوندون قسم دی خبرې ستا په وړاندې نه خوري سمون قسم دی خبرې ستا په وړاندې نه خوري سمون قسم دی خوب راله خوند راکوي ستا په زنګون قسم دی خوب راله خوند راکوي ستا په زنګون قسم دی ښځې پرېږدي خاوندان راغلی بدلون قسم دی ښځې پرېږدي خاوندان راغلی بدلون قسم دی د شهسوار سکون مې نشته سکون قسم ټول هم د دې نوم په کافیه کې دي زیاتر شعرونه هم دې کافیه کې لکه ساز د تینک دین دا لکه ساز د تینک دین دا غلام ناز د تینک دین دا سوق محمود ددا دن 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 سوق ایاز د تینک دین دا دمادم دمادم دم دم نسپلم راز د تینک دین دا خلق ټول ته یو دوا درې یو ممتاز تینک دین دا صدر لاله حق یا لاله صادم حد لګي نو شاد لاله تاسو ګلفاما سامي لند لند کیږي تاسو ګلفاما سامي لند لند کیږي او راشه دلاراما سامي لند لند کیږي واه خدای خبردانن په بلا څنګه سبا کیږي خدای خبردانن په بلا څنګه سبا کیږي سم د ماخامه سامي لند کیږي ارشاد دا جانان ډېر خولیا وایي چې کومه خوښ ما وایي نوې شی وایي مړه چې څوک د خپل وجود د دایرې نه وځي مړه چې څوک د خپل وجود د دایرې نه وځي هغه سړی د نظرونو زاویې نه وځي هغه سړي ته زه د سره سړی نه وایم زه د سره سړی نه وایم چې کوم سړی د باچا خان د نظریې نه لکه محمد یاد کړی د داسې جون بیا په مرګ باندې خوشاله یم د داسې جون بیا په مرګ باندې خوشاله یم چې مې احساس ستا د یادونو جزیرې نه بورا وهله د ګلونو نه خوندونه واخلي بورا وهله د ګلونو نه خوندونه واخلي کله ګلچین چې د ګلونو باغچې نه وځي دا مې په زړه کله ځایږي دا زغملی نه شم دا مې په زړه کله ځایږي دا زغملی نه شم دا غیر غماز دی د سپین غر او تاترې نه وځي تش د ساقي به پکې هېڅ حیثیت پاتې نه شي تش د ساقي به پکې هېڅ حیثیت پاتې نه شي سفدره کله چې رندان د میکدې ډېر زبردست یو بل ډېر بغیر د ناوې مې ډولۍ راوړه تا که په مکه کې د کعبې نه طواف کړی تا که په مکه کې د کعبې نه طواف کړی دی شیخ ما په کور کې د هغې نه طواف او ستا په جبین خال اجر اسد به ښکله ومنم ستا په جبین خال اجر اسد به ښکله ومنم ډېره موده پس مې ستا کوڅې نه طواف کړی او ولې شوې حیرانه ته په دې کې داسې شک ګڼې ولې شوې حیرانه ته په دې کې داسې شک کوې هر شک د خپلې معشوقې نه طواف ته هړو د مینې په حساب کتاب پوهېږې نه ته هړو د مینې په حساب کتاب پوهېږې نه سم لکه پرکار مې زاویې نه طواف نه کوم مستی خپله هستي راته معلومه ده نه کوم مستی خپله هستي راته معلومه ده ما د خپل وجود د دایرې نه طواف کړی دی او نن زما سفدره پرې د عمر تنده ماته شوه نن زما سفدره پرې د عمر تنده ماته شوه نن هغې زما ما له هغې نه طواف لکه مقصد چې په آخر کې د قصې نه وځي چې شعر آیات اوښکه د سترګو د ولقې نه وځي هغه چې دوه اوښکې په مخې ما د غم ولیدې بلا قصې اکثر ما زه د قطرې نه وځي ما زمدد له بلنه ورکوم چې تاسو خپل غزل ووایي کلی کې غم وصال د یار د تهجد منز کلی کې غم وصال د یار د تهجد منز
سم شو یو دوه کې راایثار د تهجد مونځ د دې کل هم نړۍ د امن سوکالۍ په خاطر کړي هره شپه مې مور او پلار د تهجد مونځ د دې کل هم نړۍ د امن سوکالۍ په خاطر کړي هره شپه مې مور او پلار د تهجد مونځ او د دې کل هم نړۍ د امن سوکالۍ په خاطر کړي هره شپه مې مور او پلار د تهجد مونځ مړه د دینه هم چې خشن الله څنګه وي مړه د دینه هم چې خشن الله څنګه وي د واده شپه لومبنه پیار د تهجد مونږ مړه د دینه هم چې خشن الله څنګه وي د واده شپه لومبنه پیار د تهجد مونږ دا درې سيزونه په ایمان معاذ ژوند راکوي دا درې سيزونه په ایمان معاذ ژوند راکوي یو لوی علم موسیقار تهجد مونږ او غزل دی چې خالق هم د هر کردار د سینما پرده ده خالق هم د هر کردار د سینما پرده ده خدای خبر بیا ولې پدار د سینما پرده ده ظلم او جبر زما ذات او تماشې د خلکو ظلم او جبر زما ذات او تماشې د خلکو ژوند کریکټر زادا کار د سینما پرده ده او په هر یو سین کې ټینشن دا د موسیقۍ کمال دی په هر یو سین کې ټینشن دا د موسیقۍ کمال دی دغه کمال د موسیقار د سینما پرده ده ډېر د خوند او رنګ کیسې او تفسیري وي پکې دریو نه تر شپږو مې روزګار د سینما پرده ده زه د ډرامې اکټر او دومره مختصر کرکټر دا ډرامه نه ده که نه یار د سینما پرده ده او په ده بلها مین دي ده ته بلها چغې وخي دا ستا معاذ مړه تیار د سینما پرده ده یو څو شعرونه نور ویم چې خدای خبر ولې په دې لاره ګام په ګام پاتې خدای خبر ولی په دې لاره ګام په ګام پاتې یم خدای په خبر دی بیا هم زه ولې نیک نام پاتې یم شعرونه څنګه به په زړه مې لوکي نه ښخوي شعرونه څنګه به په زړه مې لوکي نه ښخوي زه د ممتاز زه په چاک پروت یم نه الهام پاتې یم شعرونه څنګه به په زړه مې لوکي نه ښخوي زه د ممتاز زه په چاک پروت یم نه الهام پاتې یم ته مې سهار یې د ژوند سازه ته چې تللی نو ته مې سهار یې د ژوند سازه ته چې تللی نو درپسې هغسې د تېرې شپې ماښام پاتې یم د ژوند قصه به د بغیر له ما تمامه نه شي زه خامخا ستا د قصې به اختتام پاتې یم او ته لا هم هغسې زما په سر نیک نام پاتې زه لا هم هغه شانتې ستا په سر بدنام پاتې یم بغیر له سرې جنډې به ژوند له دا معنه ورکړم صفدر لالا بغیر د سرې جنډې به ژوند له دا معنه ورکړم لکه چې دوه ګوټه اخره کې د جام پاتې یم او نیکنامه خیاله ته په هر ګام مکمل شوې لاړې نیکنامه خیاله ته په هر ګام مکمل شوې لاړې بدنامه خیاله زه په هر ګام ناتمام پاتې یم او جی سالاره پټ شوې ښه ده د مذهب جامه کې او جی سالاره ښه ده پټ شوې د مذهب جامه کې خو بیا هم بېله تا مذهب ته سریام پاتې یم ما زه خلکو به ویل چې مونږ لاړو درنه ما به اواز ورکړو لږ صبر شئ انجام پاتې یم خدای خبر ولې په دې لاره ګام په ګام پاتې یم خدای پرې خبر دی بیا هم زه ولې نیک نام پاتې یم هغه طرز مې لږ دی غزل هغه جوړ کړو ته څنګه جوړ کړو ته ووایه دا شعر وکړه